تو بھی مقصد دار چل کے عجزی راہ والا خدا معاف کے کنا معاف کے بتا تو سجدہ لگو اللہ بخی کنا بخی دتا نہ معافی بغواڑ اللہ کے شڑی استاد در نہ نظر عالم وے وی پلار روانو یو معشومو معشوم مور رو استو دروازے نے بار دیکھا رخش اخواشا اخوش دی معشوم دا مور ڈیرا زیادہ نہ فرمانی کولا لگا نہ ڈیرا زیادہ نہ فرمانی مور و تنسیت کو خدا معشوم نہ سمیدا آخرا کی دا مور دی معشوم دا کور نہ بار رو استو تا مال لشین کڑ دیرا لپوخ کو زی مکاو تبے کوم زی مکاو تبے زی نکوم زی خود برباد کم مال خود جن تباک اوزر رکے گا چی زما دا کور تبیارا نشی زی بل کار کوا دا ماشوم دا سے سمند لال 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 او دا ماشوم جاڑی جاڑی مور و تور جلندک دا ماشوم واپس راغی چه واپس راغی نو آغا دا درشل دا پاس سر کے خود او جاڑی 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 ودش لک سات پس مور سا کار پس روو تا چه دروازے کلو کا چیو قتل نو ماشوم اقا سلگے پا خوب کے وئی او سترگو نیوخ کی روانی دی او پا درشل دا پاس سر ای خو دے دی دا مور رحم خو جوش کی رازی کنا نا فرمان بچی وی دا مور خو مور تا چی کل دی سرخ کتا کنو مور لیر رحم دی لدا انگا ماشو می روچت کو دی سینے پوری جوختو نیو بچی ما سود علا پوی کلی نزی کنا ما خوش علا لی خلا نلی ام دی در کی بیا ما تا پریواتی سینے پورے جوخ کو کلے کو خورو سر اچت کو خپل کورتے بوتا عبرت تا دینا واغشتا ما با اللہ شڑی دا اللہ شڑن سری ما بنا جوڑا کئی ما لما بیماری مرا ولی طالب زویم وجنی طالب رورم وجنی طالب مورم وجنی تو پا خپل خیر شرن پوئے گئے اللہ پا پوئے گی تا باندی با غر راشی خزانہ بمدن یو سی تکلیف بمدل راشی و تبا دا اغا معشوم پشان چل نک چل کے زیبا خوا پس برا دی پا درشل بسر لگے دا نچے زا اقپل کار کوا موری چیتا مصری سر با کار کوا ما زا چیتا لار بجارو کم چا سر با نوکری کم پا تام شڑق پری وزا نا دا بچے لار حلاک شو برباد شو تبا شو واپس راش پا درشل سر اولگا وا واپس کینو رب العالمین تسر کتکا اللہ معافی غوانا اللہ کتمازان نشڑی نظم اللہ کا تمال لرکے نہ لرکے گا اللہ کا تا پا ما تکلیف راوست بس خری کری دی اللہ کا تا مانا مال بغل راغی بل شے راغی بل شے و تکلیف دی راکا ار سچ را سرکے خستا دا در نپریدم قسم پا خدای دا دا غمور ندا خدای رحم لیر جات دی منگ سر اون تختا نن منگ خنداغانی کو پا دی ویرس پول ٹوکی ٹکانی من لوبے کونن دے پورے من خنداغانے کون دیشے پورے زمارونو گورے بار ملکونو سر اسباب شتا من سر نشتا بار ملکونو سر عرص شتا من سر نشتا گورے دا بار ملکونو جدا سسٹم دے ستا دا ملک جدا سسٹم دے دلتا با خالص حکومت دے غم نشکولے التم نشکولے خدا بیام اغی سر اسباب شتا پیسہ مشتا دولت موسر اشتا مستا ملک و مخی نقرز داری را روانے دے قسم پا خدای کدے صدر وزیر اعظم گورنر وزیر اعلاو بل سوک بچ کی بچ کئی بدے سوک اللہ اے برات بالو اللہ تا برجوع کرو او چھے اللہ تا رجوع کلا نو ان اللہ یغفر الزنوب جمیعا نو دمارونو اللہ پاک تا چھے بندہ رجوع کی نو رب العالمین نے معاف کی بخاری شریف کے یو حدیث تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے بنی اسرائیلو کے یو سڑے و دیر زیاد گناہنگارو انتہائی گناہنگارو نو آغا چھے کل ملکے دا نو آغا وسیعتو کا خپلو بچو تو بچی راغون کرد نو لاول دے بچو تا ہوئی چھے دا سنگا پلا رہے ما نو آگئی ہوئی چھے بابا تا خوڑیر خسرے نما تاسو سر چھے تا سبت زیادی نا بابا تا خوزا مو خطر بیت کرنے دے او پلاران ار سنگی غستان خپلار بلنشتا دے وی خبا چھے دا ما مرم دا ما یو وسیعت دے دا ما یو خبر ممانے وی بابا چھے تا سوئے نو دا پلار ورطا ہوئی چھے بچے کزا مر شما دیر لوی گناہ کرنے دے دا اللہ تا نشم مخامخ کے دے نو تاسو دا مہربانیو کے
چې زما دا چې زه مړ شم نو زما دا لاش به تاسو سوځوي، او چې دا وسوځوي نو دا بیا چې کله ایرې شي دا اډوکې خو ټکوي چې خیرې شي، نو نیمې ایرې چې ښه تیز بادي په کمر وز نو نیمې په دریاب ونولی او نیمې په دې وچه ونولی. او هو بابا، د ګنا د پاسه د ګنا وصیت کې، د جرم د پاسه جرم داسې کې. اے بچے بس قدام کا اسم گنہگار خدا سوزائی کنا، نو کدا دلش مخامخ کے دے رب العالمین، بس لغدا دا سوچو دل کے دا دین دا معلومی گی چے بس ک پدی میں خدا چے توبہ کی کہ رب بس لانی رک کر رک سائی. یو سادہ سڑو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بچو نے خی وعدے واغشت، او چے کلا دے مر شنو بچو وسرو مغا چلو ویس وزا نیمے خوری ولا پا ابو کی اوشین دلی ایری او نیمی پا دی اوچا چکل تیز باندو زمارون اللہ نا اسم نغیبی گی ایس شید خدای نغیب نرے اللہ پاکا غی ایرو تا حکمو کرا گنلی شے را گنلی کنی او واپس ایتی دی جوڑ کو محاما خیزانتا ادراو وی بنددا دی ولی کردی جرم دا پاسا جرم او تسوئی او توی اللہ من خشیتی کا یا رب بخاری کی رازی صرف ستانا یاری دم دا چل میں کڑے دے اللہ قطع نشم مخامخ کے دے ماوی دراش ازار رکھ کا پدی دے اللہ پریدی چی زبست جنت نور کم خود پرید بس دقا سے خدے دے ری ری خدے من خشیتکا یا رب و انت تا تخپوئے گے چی ما ستا دا یاری ندا کر کڑے وی رب العالمین فرشتو تیلانو کچی واقعی دا سلی چی ملکی دا مانا ری ری دا چی ما تبا اللہ سکی دا خوڑی گناہگاری پڑکی زما یر پرتوا لہذا اسنی کی نشتا گناہگار دے ماو بخض جنت گورا چی تا پڑکی یر رالا دا توبہ ولی سڑی و باسی اللہ سڑی و باسی چی پسڑی یر راشی کنا یر چی نیر آگلی بیا توبہ سوگنو باسی لکی یر راولا چی دا دمر الوی تکلیف تے کدا دا ما کور ترا دا نشتا بکی دیکھے گورے دام نشتا ٹھیک تا دام یو احتیاطی تدابیر دی چی دا چا تا دا بیماری لگی دلی غیر دا خلکو نلری وی لیکن زمارونو پا دا لنبی دل پا دا اسم یو زی که واری دل چی پلان کی او کلی چی آیات کو چی التم یو مریض دا کورونا ویرس پیدا شو نو آغی تا خود چین نسوک ندر آغلی و ندر ایران نسوک را آغلی و ندر سعودی نسوک را آغلی دا بیماری لنبی سلوی تا چیو لگی دا چار طرف نو تاو لگی دا چار طرف نو لگی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پوس شو کن ویدا سے خشتو خانی یو خارختی و سر گڑ شی طول خارختیان شی اگیو فرمائی لنبی تا چار آوستو دی نورو تا خوردن او لگی دا لنبی تا چار آوستو اللہ نو چه کم ذات دی لنبی تا کم با خارخت بیماری را وست دا نو اگی ذات دا دی خارختی نا دی نورو تا مور منتقل کلکن اس چیزی سوچ کے نو اللہ لبزی نو دا گوری توبہ و باسی اللہ تا رجوع کے کپا کور کی دتا یو معشوم تاو لگی دا سب کے معشوم سر بس کے دا دلوی خوبلر کیا غکٹ کے سملا دی معشوم سر مور سکے یو بچی تاو لگی دا پا یو معشوم تاو غیر سر سکے ایسولیشن خوبتا دا غلب ہو کے زان لبکے مشر سالی بھئی مالا نیزدیش پک فوٹا کے مرا دے دا خیر دے لوڑے بور ترلر زینہ ورکے لیکن دا معشوم بچی سر سکے دی معشوم بچے سر سکے دے سر بس سکے ورہ دا خدے دا غضب و دا قہر قسم پا خدے کسو کے اسباب و بانیم نشی پورا کولے اسباب کم دی اسباب مسباب و بانیم نشی را ٹنگولے بیا چھے خدے او غوالی بس اللہ بے ختم کی چھے وہ نغوالی نختمے گی گورے کافر سر بزان نہیں صاحبے کافر نخوا خیرت تکنا اگر دنیا کی یو چھڑکور کی ولا اللہ پا کی یو حکمت وی یو حکمت نڈیر حکمتوں نے ٹک بے کی ذا ہے کسو خبر نشتا ہمون خلق ورے چھے سڑی قانون داد چھے پل بچے و پردی بچے پا جگڑ شی نو خلق اخیار سڑی کم لڑا بور کئی اخپل لڑا بور کئی دمارونو اللہ تا با مونگ رجوع کھو خانداخ گانی بنا کھو ٹوکی ٹکالی بنا کھو تا خو مونگ اکلل کن تا خو پا اٹ مارج باندی چی کم عورت مارو چشو آگا ٹکالی مونگ اکلی کن قرآن پوری اس سے شوی اگر او دے کن اس ولی جدا کیے گا مارج لگیا او دل بیاو کیے کن سرون بربن مرے بربن دی
په دنیا کې دا لوبي وشوي، د خدای کتاب قرآن پردی پورې خنداګانې وشوي، د نکاح پورې خنداګانې وشوي، اسلام پورې خنداګانې وشوي، مولا پورې خنداګانې وشوي، خاون پورې خنداګانې وشوي. اوس پیراټینګه کا څه شو چې هغه وی چې میرا جسم میری مرضی، څه شو اوس کنه ستا مرضی ده کنه، اوس راشه کنه بچ کا کنه، ستا مرضی ده کنه، الله مرضی ده. اوس برته پته ولې جسم ستا دی مرضی ستا نه چلیږي، اوس دا ولې چی فٹ او ست فٹ کې دی یو بل نه لرې ګرځي، ستا مرضی ده نو ولې کور ناسته روز اوس کنه، چې ستا مرضی ده ستا وجود دی نو دا ولې دی په کور کې دنه، اوس دا خپل وجود کې نه، اوس روزه میدان ته کنه، روزه شابه خدای خی کنه، ټک سره خدای خی، کافر تیم خیو مسلمان تیم خیو، چیز دا مو آئے ظالما وجود تالا ما در کرلی دی، مرضی پاکستان نہ چلے گی زما با چلے گی، یہ زو نغوالا مسم نشے کو لے اللہ تبر وجو کو. مولانا روم صاحب رحمت اللہ علیہ لکھ لی دی یدہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ کی اگر خوبا چکر لگو گر دی دبا نو یو بازار کی گر یو کسا کی گر دی دنو یو سڑی دا یو زمی و تمنگ وایو دا چکم دا اقلیت والا دی اقلیت والا نو دا اغی دا کورنا یو سڑی بوتل کی شراب را گشتیو او چی سنگا روت شراب و سر دی حضرت عمر سے بھی اولی دا با سڑی پر اپ شو چا خدای دا اخو امیر المومنین پخ پل اولی دا دا کبل گواوی نو ما با گوا را دی کلیو چیر ما گوی مکا ویا سیا دا پخ پل رنگی ہاتو گرفتار شم دا سو شو عمر سے برمن رکھا غزر بوتل لاوا غشتو او سادر کی اون غختو ترخ کی امرن با دی بچ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہولی تلاس کے بوتل دا شراب ہونے والے ترخ کی اون غخت مرگری ترخ کی رسری ویجی سادر دے میرو بس سادر کسے دی وی بوتل دے پکی نو بوتل سوک پا بوتل کسے دی وی پی دی پکی یہ رکھ رہا تھا ویچے خزا پی دی پکی نو پی دی ترخ کی بیا والی منلی سادر کے لاس کی والی ننی سے وی گرم دی آوی رو بس نو چی آگا خو جریدہ چی سادری سنگ رو استا او پیر استل چی ڈس شو بوتل تی پزمکا پریوات او چی پزمکا پریوات نو پی تی او بیدل او بڑاستی خیجی دوان دی پی او بڑاستی خیجی گرم حضرت عمر صاحب خولی دا غوی لکا دا سماج را دا ما خولی دا چی شراب بود سر اللہ یخ پخ بوتل او لاس کے دی او دا خوز پی نو تروان شو دا سمسلہ جادو گر سمسلہ دا اگو تے امیر المومنین ما فی مکس سزا را کے وینا ما فی وی دا ما شراب واغشتل دا غکور کے لاس کی و خیخ پخو و جی تمیولی دی او یریدم مسادر میں تو کو ترخ کے میں امندن و جی تولی دم مای خدایا نن میں یو ساتی زمان توبہ دا کبیا میں شراب اس کر گو تے بام نوار علم زمان توبہ دا کبیا میں شراب اس کر نا اللہ زمان توبہ قبول اکلا رشتو نیکلم دروغ میں وی رشتو نیکلم حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورطا سوئی وی دا حیران پا دینے ما کہ رضی شراب انہ دل خدای پی جوڑ کر شراب ہم یو سیال شئی دے پیم بیدون کی سیال شئی دے اللہ قادر دے خو پا دے زیاد حیران ہم کہ پا دا ترخ کے در تا گرم چاکل دے گور گنانگار سڑی دے چی توبہ واس شرابی سڑی دے او توبہ وستلا نو اللہ حیام ساتلا دا دروغ انہم بچ کا پیری پیشو گرم دی بڑاستخی جی دا دے دا مسلمان پا توبہ رب العالمین خوش آلے گی ما تاسو تا مخکم بیلی اسم در توے او دا خبر در تکوم احتیاطی تدابیر با بلکل کوخا مونگ دا چی ڈاکٹران کم احتیاطی تدابیر وی پاگی با عمل کرو این خلق کوئی زمانہ کا خدای کڑی کی گی با کنی نا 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 دنیا دا اسباب و زید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی مدینے تا حجرت کونو پا غار سور کے دریش پی تیری کڑی دی کنا دا غن غٹ ایمان دا چاو دا حضور پاک نا مضبوط ایمان پا دنیا کے دا چانو لیکن اگا پیغمبر داوی لی چکا نا ابو بکر سے زچی دویا را خپل کار بکی پا خدا بروسا نا خپل اسباب استعمال کرل او دریر وزی پا غار سور کے محفوظ ناستے دا دا خپل اسباب دی او حضور پاک فرمائی پا کم چت چے دیوال گیر چاپی رنی پا غیبا نسم لے دے احتیاطی تدابیر دی ولی اسے نا خوب کے تو دی اور آپا سے او تبہ گین بعض وقت پا خوب کے بعد نا پاسی خیالی نی او یاب دیکھا ہوئے لاندی پرونہ دی دے احتیاطی تدابیر دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دشبی چیو دکے گے نو بجلے ملے کا ناگور احتیاطی تدابیر دی ایب دا بجلے ولی رانام یعنی بجلے نا مسرکٹ شاٹ کی دیشی اور مل کا اور
نن سبا خلق پا دے عمل نہ کی او گیس تے کولو پاتی جس عمر مخلوق پا کے عمل شو دا گورا ٹول احتیاطی تدابیر دی.